پینزش پہ تمیات کے ویلیو فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ چی کشتائی کے بسوار شو بیا بے فریاد کو اللہ تا اللہ بے رحمدت کو او خالص کو ان کی بو اللہ تا غاڑی لا نو دے صورت کے درزر شمیات کے پاگے باندے ترقی وَإِذَا مَسَ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُمْ مُنِيبِينَ إِلَيْهِ ہر سوک جو تکلیف و تورسی نو اللہ تا فریاد کئی او اللہ تعالی گرزی نورم کا وجود رب الدین امتیازات دی سورہ روم دا سورت ممتاز دے دنور سورتنا پواقید رومیانو باندے غلبت الروم فی ادنا الارض دارنگی دا سورت ممتاز دے پا کسرت دا ادلہ و اقلیہ ہو چبدی سورت کے ادلہ اقلیہ پس سورہ انعام نا زیاد بیانی دارنگی دا سورت ممتاز دے پا بیان دا منی دا خز او دا خاون وجعل بینکم مودتا و رحمہ چه دا خز او خاون پر میانس کے اللہ منی او مہربانی اچھوڑ دا پیو بل دعوت سورت البشارت للمؤمنین بشارت ورگئی مومنانو تا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر دور کی دنیا دو حصوں کی تقسیم ہوا یو حصہ مغربی دنیا ہوا اور بلا حصہ اغا مشرقی دنیا ہوا تو مشرقی دنیا باندے دا قیصر سلطنتو اور مغربی دنیا باندې د کسرا سلطنتو ادادلو سپر پاور سپر طاقتونو د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت په ولسم کال د کسرا او د کیسر جنگ وشو او پای کې یو طرف ته کسرا او بل طرف ته کیسر قیصر اغال کتاب و داغد لاند مشرقی دنیا وا کسرا مجوسی و داغد لاند مغربی دنیا وا او دادو مضبوط قوتون او طاقتونو قیصر پاغباند کسرا غالب شو او اگر پخبل دارالخلافہ کے رئیسار کا انتاکیہ کے د کسرا فوجونه تینا چاپیر شو چونکه هغه والی کتاب هغه کمزور شه راگیر شه نو دلته په مکه کې خلکو خوشحالای شروع کړي چې هلته والی کتاب کمزور شه دلته به والی کتاب کمزوری شي دا مومنان کتاب والا دي پاغي باندې صحابه اغیتم یو خفگان راگے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اغبان جتا برداشت نشوا او حضرت ابوبکر داغی سر پہ شرط کے خودو شرط آگا وقت کی منانو اچھے ارسو کالا کی باغا ضروری چکل کے اثر راگیر شا دری کالا یا پینز کالا یا وہ کالا کیسر کسرا تا خبر لگے چما سر روغ ہوکا اگوان دریز صلح حکوم کو پیو شرط چیزما سور تاوانی جنگ شوئے پیسے لگی دلی دنیا خبر آکے دوتوی دیرہ خوا ورطیوی زبادہ لدرکون خو زمان پا ملک ما خزانی خخی کری دی نمالا اجازت راکا چیزا غراو باسم کسرا پہ شرط کی خود چه مالا بسلور سوا صندوقونا
زیوراتو سرو ډک راکې هغه ډېره ښه ده خو ما له اجازت راکړه چې زه ملک کې مې خزانې ښخې کړي دي هغه راوباسمه کسرا ورته ویل ټیک ده اجازت دی 200 اوښان په هغې باندې دوه صندوقونه وتړل 200 اوښان 200 څاروانانو هغه د پړي نه ونیول او روان یې کړل په هغو کې دوه اوښان تړلي وو او دوه صندوقونه یې تړلي وو او په هر صندوق کې دوه سپایان پټ کېنول مسلح نو د یو سره 15 کسان شو یو صندوق کې بل کې یو څاروان دا 200 اوښان دا روان کړل د کسرا ودا خیالو چې دا تش صندوقونه دي او دې کې به خزانې راړي پکې هغه به سپایان کېدولي چې د کسرا د فوجونو نه رابهر شو نو هغه اوښان کېنول صندوقونه یې کولاو کړل او دغه سپایان فوجیان هغه نیغ لاړل د کسرا دارالخلافې ته او په هغه یې حمله وکړه د کسرا فوجونه خو دلته وو او چې حملې وکړه نو ټول سلطنت دارالخلافې ولنې تاړ کړه کسرا ته چې پته ولګېده نو هغه واپس خپل فوجونه ولېږل چې هلئ موږ له هلته کې ځای روان کړو هغوی چې واپس راتلل نو دی په بله لار باندې راتاو شو دی واپس رالل او د کسرا هغه هر څه ختم کړي وو تباه کړي وو قوت او طاقت یې ورله تباه کړی وو هغې ته اشاره ده سورت کې بشارت د مؤمنانو ته الف لام میم الله پوهېږي په معنا د دې حروفو غلبت الروم فی ادنی الارض کمزوري کړی شو رومیان په نږدې پوله باندې عربو ته وهم من بعد غلب سیغلبون او دی پس کمزورتیا نه زر دی چې زور ور بشي غلبهم یعنی مغلوبیتهم دی پس کمزورتیا نه زر دی چې زور ور بشي فی بیض سنینا په چند کلونو کې چند کلونه 3 یا 15 یا و لله الامر من قبل و من بعدو الله لره اختیار دے مخی دا فتحنا رستو دے فتحنا اب دارس کے خوشحال بشی مومنان نو پدا غرز بیا غزوہ بدروش او مومنانو فتح مندا پا امداد دا اللہ باندے امداد کئی اللہ دا چاچ خوخشی او دے دا اللہ غالب و مہربان وعد اللہ دا وعد دا اللہ دا یا اثبات دا قیامت دے وعد دا اللہ دا خلاف نگئی اللہ دا خبل وعدینا لیکن اکثر دا خلقنا نبوئیگی یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا پوئیگی دای بظاہر جو اند دنیا باندے و دای دا آخرتنا و دای دینا خبرہ اس ادلاک لیا پہ اثبات توحید اولم یا تفکرو فی انفسهم دی سوچ نگئی بزرونو کے ندی پیدا کری اللہ اسمانو زمکے واچ میند دی دوارو کی دی مگر د پارا د ښکارا کولو د حق او تر نیټه مقرر پورې یقینا ډېر د خلکو نه په ملاقات در باندې انکار کوي خوش تخلیفی دنیاوی ورکی اولام یسیرو فی الارض دای نگرزی بزمکا کی نو گوری سرانگ شان جام دا کسانو چمخ کے دای نو کانو شد منو قوتان وغی سخت دای نا پیدبار دا طاقت او دا نخو نخانو نزمکا کی چې زمکا کې دا قسم سیزونه جوړ کړیو نخې نخانې وعمروها اکثر مما عمروها اباده کړې وه زمکې لره زیاته د هغه نه چې دوی اباده کړې ده
راغلی و غیتا انبیاء دا غی پا دلائلو نو اللہ چه زیادے کڑو بدائی لیکن ادائی پا زانونو ظالمان زان والے ظلم کڑو ثم کانا عاقبت الذین اساؤ سوءا بیا شا انجام دا کسانو اساؤ چغی بد عمل کڑو شرک کڑو بد عمل کڑو اسوءا بد یعنی اللہ واللہ سزا ورکڑا اولی ان کذبو بیایات اللہ دیو جنا شئی تکذیب کڑو پیاتنو دا اللہ وکانو بیایا استازیونو دی دی پرٹو کی کون کی اللہ یبدو الخلق ثم یعیدو دویم دلیل عقلی پہ اثبات توحید اللہ یبدو الخلق ثم یعیدو اللہ پیدا کئی مخلوقات اور بیا با واپس کی مخلوقات لا ثم الیہ ترجعون بیا بدی اللہ تواپس کے شئی اس تخفیف یوم تقوم الساعت پاغرس یوبدری قیامت داو بیدا بشی مجرمان دخبلو مددگارانونا ولم یکن لهم من شرکائم شفاء نبی دی دراد برش خاوندانو دی نخلاص ان کی اوی بدئی ببلن دا مددگارانو باندی منکر بے شرکائم پاگ اخپلو مددگارانو چدئی دا اللہ سر مددگارانو ایسادار گردولیو ویوم تقوم ساعتو او پاگرات شبدری قیامت پدارت کے بعد ای جدا جدا کلیشی نوار چاہ کسان دی چی ایمان گار عمل اکنیک پباغیچو کی با خوش حال اکلیشی یو برون مکرمون عزت من بشی منامون خوش حال بشی واما الذین کفروا کسان چی کفر اکڑده او تکذیب اکڑه زمون پایا تنو پر ملاقات داخرت دا کسان ما پا عذاب کے حاضر کلیشی نو پاکی دا اللہ لرا کلا چه مخام کوئی او کلا چه سحر کوئی ہر وقت اللہ حمد و سناوایا اثبات توحید ہوں کہ پہنوان دا تسبیح اس اثبات توحید کئی پہنوان دا تحمید وَلَوُ الْحَنُّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ دی اللہ لرا استعیننا براوکتا واشیا وحین تُذِرُونَ اکو وقت ماس ہوتان کیا ہو گلچ ماس وخین کوئی اند شپی او درازی طالب نا استاز تا پوسو کا وی لگا سنگل سا گزارا کی گی یا رجیوی سارو خرو غٹول رجیو کیو ما خام بیا اخرو آپن دوی لگا تا وی جیز ما خو مزیدی سارا ما خام سارا ما خام سارا ما خام دشپیون دا اللہ حمد و سنا ماس وخینوما درازی دشپی یخرج الحیہ من المیت درم دلیل پیدا کئی موحد مشرکنا اور پیدا کئی مشرک دا موحدنا ویوی الارض بعد موتیا تازہ کئی اسم کا پس دوچی دونا وکذالکا تخرجون دارنگ بتاسو کل شیئو او حی و میت مامخ کی تفصیل کرو ومن آیاتیان خلقکم من تراب سلورم دلیل اقلی بعد دلائل دا اللہ ندا دے چی پیدا کری تاسو دخارونا نبیا تاسو بندگانی گردی دون کی ومن آیاتی پینزم دلیل اقلی بعد دلائل دا اللہ نا دا دے چھ پیدا کری تاسو لاد منسونو ستاسو نبی بیانی ستاد منس ناتا چھ سنگائی دا سے پیدا کری دا لتسکنوی لہا دید پارا چھ آرام گئی دی سارا بی بی دا اللہ دیدہ پیدا کری چھ آرام ورسخاو کے ام المومنین وی نبی علیہ السلام بجمی کی چھ افوشکان یدفعو بی نو پا ما باندې به ځان دی اخنا بچ کوی نو ما څخه به آرام وکړ ټول بش
ومن آیاتی ان خلق لکم من انفسکم ازواجا بعد دلائل دا اللہ ندا دے چھ پیدا کری تاسو لا نفسونو ستاسو نا بی بیانی دیده پارا چھ آرام گئی دی سخا بی بی دا آرام دا پارا وا نچه آرام نی اکلا کلا دیدان لغمو گردئی وجالا بینکم مودتا و رحمہ او گردر دا میستاسو کی دوستی و مہربانی مودتا و رحمہ دوستی و مہربانی دا خاون او دا خزی دوستی دا یارانی دا ملگری او مہربانی پہ یو بل باندے خزا پا خاون مہربانی خاون پا خزا مہربانی خاون دا تکلیفی خزا والا دا آرام سوچ گئی خزا وان تکلیفی خاون والا دا آرام سوچ گئی دوستی و مہربانی وجعلا بینکم مودتا و رحمہ گردولا میستاسو کی دوستی و مہربانی نچه دوستی نہیں دیو بل دشمنانی ناغا سخزا خاونی مرا او دزان لدشمنا کری او اغیر زان لخاون دشمن کری نو بس کور یا خو کور نہیں یا خو بعذابی وجعلا بینکم مودتا و رحمہ گردولدان یستاسو کی دوستی و مہربانی یو بل مہربانی خاون سخو لگی یرو دا با کورتا ہو سما زان جدائی کی دا با زان سر ہو سم خدا باندی سخواگو لگی نو خاون لگی دی اوری گو یغا براشی دو وڑو پلار لئی کی اجه بیا بودا گان شی بیا مدیر مین شی پیا بولا جنائی وادشی او خاون سلگی سوئی او تو زما پلار کرلو رشما زما پلار کرل ڈوڑای اشتے دا نو چھے کر ڈوڑای نو تالی را لے گلے نچے بیائی زامن شی سشوئی کہ تمہیں نساتے زما کٹی کٹی زامن دی دی با میں ساتی وچے کالا زامن مودو نو کی نبیاوی زما زاوی زما بودا دی خواهی جوان دے لری یا بیا گلمین چی بابا چچا دا سخشوی ہوئی دی جیب کے پٹ اونائی خیئی جیب کی خیئی یروی مالی چل رہی ماتے پڑے دی بس یہ بتا سو پمانا خانو پوئی اولو واقع اولو نماو سر جوان دی بس پڑے گا جب خاون سخو لگی ناغی کی چراجی نو گنے غلطے اشارو کیوں ہوئی جنائی نائی تعالی راوڑے دی عجب جنائی خو لگی ناغی تا بابا لکی دی تا بابا لے سنبال کری وجعل بینکم مودتا و رحمہ ساسو مینس کی مینا دوستی پیدا کردا وجعل بینکم مودتا و رحمہ گردولدا مینس تاسو کی دوستی و مہربانی خزا پا خاون مینی خاون پا خزا مینی خزا خاون لخیال ساتی خاون خزا لخیال ساتی خدا آلا چوب لخیال ساتلشی ان فی ذالک لآیات لقوم یتفکرون یقیناً دی کی دلائل دی دا پارا دا قوم چگئی سوچ کئی ومن آیاتی شپگم دلیل اخلی بعض دلائل دا اللہ نا پیدایش دا سمانو دا سمکو دے واختلاف السنتکم والوانکم او اختلاف دا جبستاسو او دا رنگونستاسو دا جبو اختلاف دا چا یو جبالانو دا چا بلا جبال پا دنیا کی پا زرگونو لکونو جبی دی سوک پختو ہوئی سوک عربی ہوئی سوک اردو ہوئی سوک فارسی ہوئی سوک سریانی ہوئی مختلف سوک فرانسیسی ہوئی مختلف جبی دی
یو مطلب دا واختلاف السنتکم والوانکم اختلاف د جبو ستاسو او د رنگونو ستاسو یا دویم مطلب دا واختلاف السنتکم والوانکم اختلاف د جبو ستاسو اند آوازونو ستاسو چاله خستا آواز ورکڑی خون کئی او چاله کریخ آواز ورکڑی دا غاغا خبری پا بنده بدلگی نمرائی بای ترخی ادا بعض بنده کاغا سخت خبره که نو پسڑی خواگا لگی دا غاغا آواز که خوندی واختلاف السنتکم والوانکم اختلاف د جبستاسو د رنگونو ستاسو رنگونا سوک توری سوک سپینی سوک غنم رنگی واختلاف السنتکم والوانکم اختلاف د جبستاسو او د رنگونو ستاسو ان فی ذالک الآیات للعالمین سړو یو شان رنگی د خزو بل شان رنگی سوک توری سوک سپینی سوک سوری سوک غنم رنگی واختلاف السنتکم والوانکم اختلاف د جبستاسو د رنگونو ستاسو یقینا دی کی دلائل دی د پاره د مخلوقات ومن آیاتی ون دلیل عقلی بعض د دلائل د الله نا منامکم باللیل خوب ستاسو د شپې ودشي او آرامو کې ومن آیاتی منامکم باللیل بعض دلائل د الله نا خوب ستاسو د شپې او ګرځېدل ستاسو د درازي والنهار ونشورکم بالنهار د قبیله د الله طاعت ابن ومان باردانا وابتغاءکم من فضله او لا ټول ستاسو د فضل الله نه چې درازي ګرځي ځان له تجارت کې حلال رزق ګټي ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون یقینا دې کې دلایل دي د پاره د هغه قوم چې یوري قرآن اوري نو هغه پوهیږي چې دا د الله د وحدانیت دلایل دي ټول ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون یقینا دې کې دلایل دي د پاره د هغه قوم چې یوري قرآن بعض دلائل د الله نه اتم دلیل عقلی خیتا سو تپړک بوک د پارا د یری او د تمی اور علی د برنو ب نو ژوندای کوي بدی تازه کوي بدی باندې زمکا پس درو چي دونه یقینا دې کې دلائل دي د پارا د قوم چې کی عقلی نام دلیل عقلی بعض د دلائل د الله نه دا دې چې درول اسمان ازمکه په خپل حکم او بیا کلا چې راوغړی تاسو لرا پر وختلو د اسمکه نه ناسا بتاسو براوزیو وله من فی السماوات والارض لسم دلیل عقلی د دې الله اختیار کیږي سوچ چې بر دی او کتا کل له قانتون طول الله ته دی عاجز وهو الذي يبدأ الخلق یو لسم دلیل عقلی دا الله ذات دی چې پیدا کوي مخلوق بیا به واپس کی دی لا وهو اهون عليه او دا کار ډیر آسان دی په الله اهون صيغه د اسم تفضیل ده نو څه مطلب چې اهونو علی دا ډیر آسان دی په الله نو څه مطلب نور کارونو ته ګران دي ځکه صيغه د اسم تفضیل راړه نو چې دا الله ته ډیر آسان دی نور کارونو ته ګرانو نه کله اسم تفضیل په معنا د فعلی لکه اشعار د عربو کې راځي په معنا د فاعلی تمنا رجالنا نموتا وینا موت تمنا رجالنا نموتا وینا موت فتلکا سبیل لست فیا بے احدی
خلق آرزو کئی چه زبا مرشما او گزم مرشم فتلک سبیل لست فیها بی اوحدی. اوحدی پمانا دا واحد، اسم تفضیل پمانا دا فائل. فتلک سبیل لست فیها بی اوحدی. خلق بدیتا مدیش دے بمرشی بمبتنا خلاص شو کزا مرشما نو دا تاسلام ننا چزبی آواز زم تاسو بهم بدیرا سرزی او حد پمانا دا واحد. واللہ ونو علیہ او دا کار آسان دے پا اللہ او دے اللہ لا صفتون دی اچتو چت پاسمانو او زمکو کی او دا اللہ دے غالب حکمت والا. ضرب لکم مثلا من انفسکم بیانی تاست مثال دا نفسون استاسونا زان تا لگو گورا انسانانو کی در تا مثال ہوئی دا قرآن کریم دا قاعدہ دا چکل کل دا یو مسئلے وضاحت کئی پا امثلہ نو مثال پیش کئی دا دی چتاسو اللہ پریدئی و مخلوق را مدد کوئی اللہ کم مما ملکت ایمانکم من شرکائے اشتتاسو لرا دا سنا چواک دار دی لاسون استاسو دا گئی حصہ داران پاغس کی چرد درکڑے منگا تاسو تا نو تاسو ہی بدی کے برابر او یاری گئی ددائینا پشاند یاری استاسو دخبلو اصباؤنا انفساکن دخبلونا سنونان دخبلو اصباؤنا سمطلبو یو خاندانی خلقی چی داگا یو خاندان دے رون دی یو غلام دے نو اگا غلام تدان سرا پخبر جیداد کے شریکے او سن چتا سر رور پا جیداد کے شریک دے او تد آگئی سنش اغسطے تتی ارے گی دا غلام نا تدا سی ارے گی چھ دے ورانا پٹے والی او دے ورانا داو کی او داو کی نو زان سر غلام نشریکے ما سر زمان غلامان شریکے بلا خو بل نمبر داش کے او ما سر انسانان حصدار گرزے مطلب دادے کذالکان فصل الآیات لقومی آقلون دارنگی بیان امنگ دلائل دپارا دا قوم چگئی کی آقلی بل اتبع الذین ظلموا اهواهم بغیر علم بلکہ تعبیدیا کسان چی ظلم کردے دخبل خواہشات بید دلیل ومن یادی من اضل اللہ نصوبت توفیق ورکیا اچالا چی اللہ پہ مہد گمراہی ہو اور نبید رسو کمدان دیان فاقم و جگل دین حنیفہ ادھر اخبر ذات دین تا چاہے کہ بیان توحید اور رد شرک دے حنیف آگئی توئی چھے یو طریقہ پرید یا بلی تراشی اشعار دارابو کے راضی وَادْرَقْنَا جَازًا مِنَ اللَّيْلِ بَعْدَمَا اقام الصلاة العبد المتحنف چھے بسترائی پر خود اور آگر عبادت کئی دارنگ دلت کے حنیفاً فطرت اللہ اللتی فطر الناس علیہا یعنی اتبیو فطرت اللہ تابعی شہید طریقی دا اللہ دین دا اللہ آیا چھ پیدا کرد خلق پا غیبان دی نو خلق و اللہ پا دین اسلام پیدا کئی حدیث کے راضی ما من مولود یولد اللہ للفطرت دی ہر یو بچے چھ پیدا کی نو بدین صحیح باند پیدا کی فابوایو حمیدانی و مجسانی مور اپلاری بیا یہودی و مجوسی کی بدین اسلام اللہ پیدا کی لا تبدیل لخلق اللہ نشتہ دے بدلے دل دین دا اللہ لا ذالک الدین القیم و داد دین مضبوط لیکن اکثر خلقنا نپوئی گی منیبین الیہ
را گردیدونکی دی اللہ تا را گردیدونکی شئی اللہ تا ویرگئی دا اللہ نا او پابندیو گئی دا مزمکی گئی دا مشرکانو نا دا کسان نا چگئی تس نسکف پل دین وکانو شیانو شدئی ڈالی ڈالی ہرے وڈالا پاگا چی دیسکا دی خوشحال دی دا دین یوی سیوا غستا نو سوک با صحابو شان بیانی سوک با اسمت دا انبیاءو سوک با دا عمالو رد کئی عمل دا سے او دینی ٹکڑے کو نہ دین پورا بیان کا ہائی کی ٹکڑے میں جوڑا ہوا من الذین فرقوا دینهم دا کسانا چاہی تس نس کر پر دین لراو شدی ڈالے ہرے او ڈالا پاگا چی دیسا دی خوشحال دی کلا جورسی خلق دو تکلیف فریاد کئی اللہ تا جزی کہ ان کی بھی اللہ تا نو بیا کلا چوسکو دتا زمان طرف نے میرا بانی ناساپا یو ڈالا ددائینا دخپل رب سر نوری صدار کئی چه نعمت پیوکم بیاوی دا پلانے بابا نے را مدد کرو فلانے میرا لڑزو لے ہو دا فلانی بابا بنو میں منختور کرے وا لیالفرو بیما اتنام دید پارا چه کفرو کی پاگا باندن چه منگا ورکڑی دا ایلانو سکوالی زرد چه کو بشی تاسو یرا لے گلے منگا دیبان دلیل فویا تکلمون دغا دلیل بیان کئی بما کانو بھی شرکون پاگا کی دا شدائی دی پاگے باندے شرکان کون کی دا اللہ سر بنسوک سا دلیل ورسخشتے چاگی سروتا دا شرک ثابتی وَإِذَا ذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً کلا چوسکو منگا کلا چوسکو منگا خلقتا میرا بانی فرحو بیانو مسیح پاگی باندی من پہ میرا بانیو کندکی مستی راشی او گورا سیگی دیتی تکلیف پساو دا مالو دائی دام یقنتون ناساب دائینا امیدی کون کی دار چانا بیاوی مڑا منچتا خوشحالیو نلی دانو خوچ دا آسمان نا تندر راجینو دا وطمیر دا کور تا پوس کئی وی چرتا غمینو زما باندی چرتا غمینو زما پا کور دے بیا نا امید ایو اولم یارو ان اللہ ابسط الرزقا دولسم دلیل اقلی آدین گوری یقین اللہ فراخی رزق چالے چخوشیو تنگ ایو یقین اندے کی دلائل دی دپار دا قوم چگئی ایمان راڑی فاتح دل قربا حقا نوار گفبلوا اللہ حق دائیو او مسکین لا مسافر لا ذالک خیر للذین یریدون وجه اللہ دا ورد دپار دا کسانو چگئی ارادہ کندر زامن تادا اللہ او دا کسانو ہم دیوی کامیاب وما تیتم من ربن آچ ورگ تاسو سے زیادی مال لیارگوی فی اموال الناس دید پارا چه زیادی ہوگی بمالون خلقو کی فلا یارگو اند اللہ نزیادی پنیز دا اللہ سمطلب مال ورکے خدا اللہ رضا لندے دیل ورکے چه صدلنن ورکما سباب دے مال راکی نو دا بتا دنیا دا پارا ورکڑیو دا اللہ رضا لندے نو اللہ سخاقا نزیادی وما دیتم من زکاتین آچ ورگئی تاسو سپاک مال ارادہ کوئی پاگے باندے رضا من تیادا اللہ نو دا کسان جی ان دیدی دو چند کا ان کی زان لمال دا اللہ رضا لدے ورک صفا مال دے ورک اللہ بدل داغی دو چند در کی دیار لسم دلیل اللہ اللذی خلقکم اللہ غزاد دے چه پیدا کری تاسو نو بیا رزق در گئی تاسو تا بیا بمڑی کی تاسو بیا بجوندی کی تاسو نو آشتر در برائی خواندان استاسو نا آغا سو کو چگا با کارو کی استاسو نسشے
تانم سے جوندل ملونو کی سبحانه وتعالی عما یشرکون پاک دے اللہ اوچت دے دانا چه دئی صدار گئی دے اللہ سربل سوک ظہر الفساد فی البر والبحری اس اصل سبب ذکر کئی دے تبایا ہے چاگا دادے چه شرک شروع شی دے خلق و اعمال خراب شی نو اللہ عذابون راولیگی ظهر الفساد فی البر والبحر خارش فساد وچاو دریاب کے پسبب دا اعمالو دا خلق باندی دیر پارا چوسا گئی نیتا باز سزا دا چدی عمل کڑو لال لهم یرجعون خام خواہ چدی راو گرزی دی بد عملنا تکلیف راضی پا خلق باندی نو دای د عمل د لاس راځي په خوانه ماتل دی وای شامت اعمال ما صورت نادر گرفت کله چې په افغانستان نادر شاه مسلط شاه مخ نادر شاه او دای باندې ظلمونه شروع کړل نو هغه زماني ماتل دی وای شامت اعمال ما صورت نادر گرفت زمونږه بدو اعمالو شکل لنا درونی سو حاکمان چه ناکار مسلط کیگی د خلقو د عمل د لاس چه دی عمل ناکاری نو چه عمل ناکار شی نو اللہ پہ حاکمان ناکار مسلط کی قل سیرو فی الارد والدوائو گرد ازمکا کی تخفیفی دنیاوی نو گو رئیس رنگ چه انجام دا کسانو چه مخی تیر شوی دی کان اکثر مشرکین و اکثر دین مشرکان فاقم وجهک للدین القیم نتاڑی کا خبرزانا دین مضبوط تا مخید آگینا چرابشی اورز نبای واپس کی دل آگینا طرف دا اللہنا یوم ایزی صدعون او بدارس کی بدئی پریشان کریشی سبا دیتوی چه سرور لوی دا مازغی گردوٹ شی یو مانا دا یوم ایزی صدعون بدارس کی بدئی پریشان کریشی او دوی مانا یوم ایزی صدعون بدارس کی بدئی بیلدل شی پیران و موریدان چاچه کفر اکرنو دباندے سزا دا کفر دنوار چاچے عمل اگر نیک نزان لے تیارے کئی زان لے بچھوڑے اگوارو لے تیارے اگر لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنت اور کئی دیر پارا چے بدلور کیا کسان لچی من راڑ عمل اگر نیک دخبر فضلنا انہو لا يحب الكافرین دا اللہ مینا نکی کافران سرائے ومن آیاتی سوار لسم دلیل اقلی بعد دلائل دا اللہ ندادے چرالی بادونا زیری مبشرات زیری ورکون کی چراوائی خشوہ او باران راروان دے لیوزی کا گمر رحمتی دیر پارا چوسکی تاو تدخبر میرا بانانا او دیر پارا چه روانی کی اشتای پا حکم دا اللہ او چولا دوی دا فضل اللہ نا او خامها تا شکر با سی لعلکم تشکرون ورپسی وی نعمتون در باندی کوما خو شکر با سی ولقد ارسلنا من قبلک رسولا بیا بے صد انبیاء شروع کو پتائی سرا لگلی منگا مخستانا انبیاء پلو قومونو تا نرال دی دا بدلائلو نو اگئی نافرمانی اکڑا انکار اکڑا چه انکار و نافرمانی اکڑا فانتقمنا من الذین اجرمو نو بدلو آغستا منگا دا کسان نا چگئی مجرمان وکانا حقا علینا نصر المومنین او دے لازم پا منگا امداد دا مومنانو اللہ والذی یرسل الریاح اللہ ذات دے چلی گی بادونا پن لسن دلیل عقلی فتسیر صحابا مون چتکی وریزا
ویبسطو فی السماء خورکی دی لرا برا سرانگی چه خوشی دی اللہ نوگر دی دی لرا درانا وینی بیتا ساس کے چوزی دی میانز دینا نو ناسا پرسی بدی سرا آغا چاہتا چه خوشی دی اللہ دخبل بندی گانونا ازا هم یستبشیرون ناسا بدی خوشحال کی زیر یلی یروی بارانو شو موسم خوشو وَإِن كَانُوا مِن قَبْلِ يُنَزَّلَ عَلَيْهِمْ اگر چودئی مخید راتو دی باران نبدئی من قبلی دا تاکید داغا مخید گوکو مخید راتو دی باران لمبلیسین نو میں دیکھو ان کی فانظر الى سعد رحمت اللہ نو گورا دلائلو دا میرا بانتیا دا اللہ تا سرانگی تازہ کئیسوں کا پس اوچی دونا ان ذالکا لمحی الموتا دغا ذات جوندی بکی مرولا سنچ دا اوچا زمکہ تازہ کرا دا سے دا مڑی برا پاس آئیو او دا اللہ دے پارے وشبان قدرت والا لن ارسلنا دیان کراولی گمنگا بعد وینی با دل تک زیادہ لَغَلُّ مِن بَعْدِ يَغْفُرُونُ بَغَزِ دَئِيَ پس دینا انکار کون کی دئی زدہ وینات دیولی دی فَإِنَّكَ لَا تُسْمِ الْمَوْتَى نُقْتَن نشعر اول امروتا او نشعر اول کونتا واز اذا واللہ مدبرین کلا چوگر دی شاک ان کی مرتا واز نشعر دیوی نزیوتا روما اللہ ویتیو تنشعرون دیوی زبیوتا روما انکا لا تسمع الموتا ولا تسمع ثم الدعاء اذا ولوا مدبرین وما انت بهاد العميان ضلالتهم نیتلار حضور کڑونتا دو گمراہ داغنا دو خطا داغنا ان تسمعو الا من یؤمن بآیاتنا تنشعر ولے مگر آچاہتا چگہ ایمان راڑی زمون پایاتونو نو دی بغاڑ کی دی اللہ تا اللہ الذی خلقکم من ضعفین واللسن دلیل اخلی اللہ غزاد دے چھ پیدا کری تاو در کمزوری شینا احساس کے بدی ثم جعلا من بعد ضعف قوتان بیا گردولے پس کمزورتیان طاقت ثم جعلا من بعد قوت ضعفا اور بیا بگردئی پس طاقت نکم زورتیاو گڑا والے یخلق ما شاء پیدا کیا چکو رشید اللہ اور دے اللہ پورا قدرت والا یوم تقوم الساعتو یاد کر ورد چوبدری قیامت اس بات قیامت یقسم المجرمون نو قسمون بخری مجرمان چوک نو تیرگڑ دئی مگر یو ساتھ کذالک کانو یوفقون دارنگ یودئی چڑو لشو دا اللہ دا کتابنا اڑو لشو دا حقنا دنیا دا جنب و تکم خیارشی چاکو مڑایو گھنٹاونو بے رپوئے نشو وقال الذین اوتو العلم اووی آگسانو چوگشور تقوی ایمان یعنی راوڑے ایمان تاسو وقت تیر کڑے اوپر کتاب دا اللہ کے پہلن دا اللہ کی لا یوم الباسے ترواز تر قیامتا دا درواز قیامت ولیکنکم کنتم لا تاکلون لیکن تاسو کی عقل نشتا نو پدارا دے فائدہ بورنی کیا کسان تا چھ ظلم کڑے ہو معذرتون بازنی ددئیو چھ بانی بیا کئی ونام یستعتبون نبضی ملامتیا منظور شی ولقد ضربنا للناس تاکی سرا بیان جمعہ خلق دی قرآن کے من کل مثال دار قسم مثال یعنی ہم سنگ دلائل معتوی دلائل عقلیہ دلائل نقلیہ دلائل وحیہ دلائل معتوی مثالون معتوی وَكَذَلِكَ أَتْبَعُ اللَّهُ
دارنگی مور وی اللہ پزلون دا کسانو چغی نگویگی پا قرآن نو صبر کوائے کننوا در اللہ رشتیا دا ولا استخفنک الذین لا یؤمنون اور نیا رئی تالا آغا کسان چغی ایمان راڑی اونی اریگی اول صورت کی ویلیو جے وَيَوْمَ إِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ بِنَصْرِ اللَّهِ يَنْصُرُ مَن يَشَاءُ ہم دلتا وئی وَلَا يَسْتَخِفَنَّكَ الَّذِينَ لَا يُوقِنُونَ سپرنگی تالا انہی رئی تالا آگا سان چگئی یقین راڑی صورت کے بشارت مومنان ہوتا چسنگ آلتے کتاب والا اگا زورا ورش تاسو بندگا سے زورا ورشی او سنگ چه اگئی دشمن لماتی ورکا تبای دشمن لماتی ورکی وَلَا اسْتَخِفَنَّكَ الَّذِينَ لَا يُوقِنُونَ پریشان کی تالا کسان چه یقین نکی مخی المفلحون ومن الناس من يشتري له الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا اولئك لهم عذاب كان في وجوههم وقرا فبشره بعذاب أليم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة الإنسان بوالديه حملته فسؤاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعد خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا كتاب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير ومن يسلم وجهه إلى الله وهو مسلم فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعه فننبئه بما عملوا إن الله عالم بذات الصدور نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك الآيات لكل صبار شكور وإذا غشيهم موج كالظلال دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم من البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير سورہ لقمان مکی صورت دے نزول کے وہ پنزوستم پس دے سورہ صافات نا نازل شوئے دے او ترتیب دے سورتنو کی یو دیرشم دے پس دے سورہ روم نا ربط و تعلق دی سورت دما سبق سرا پگن وجوه باندی دے یو دا
چمکی صورت کی مسئلہ توحید ثابت کلا پا صرف ادلہ و عقلیہ نو دی صورت کی مسئلہ توحید ثابتی پا ادلہ و ثلاثہ دلائل عقلیہ نقلیہ وحیہ دری والا قسم دلائل پیش کئی چه خم و برهانا و مدلل شی تا مسئلہ دا دیو جنا ورپسی راڑو یا مکی صورت کی بشارت و مومنانو تا نو دی صورت کی مسئلہ ذکر گئی چه داغی دو وجه بشارتون ملاوی گی چه مسئلہ توحید دا چاچ توحید امانا نوالا اللہ بشارتون ورگئی یا مخی صورت کی مومنانو تا بشارتو نو دی صورت کی نخد مومنانو ذکر کئی تا دیوا جنا ورپسی راڑا صفات دا مومنانو پا دی صورت کی بیانی یا مخی صورت کی ہوئی آخر کی فاصبر ان وعد اللہ حق صبر کا نو بدی صورت کے بدی باندی واقعات لقمان حکیم پیش کئی چوگر لقمان حکیم اغاو پر بچی توئی واصبر علی ما اصابک واللہ سمیات کے او پر بچی توئی بچیا تا دا چی مصیبتونا و تکلیفونا رسی نو تصبر کوا یا مکی صورت کی پینزد شمیات کی ویلیو ام انزلنا علیم سلطانا فهو یتکلم بما کانوا بی یشرکون ستلیل ورسغشتے نو دی صورت کی لسم آیات کی وی هذا خلق اللہ فارونی ماذا خلق الذین من دونے دادا اللہ پیدایش دن تاسو راتو گئی شرابی دا اللہ نے رحمت کو یغی سے پیدا کری دی نوروں گھر جو دی امتیازات دا صورت دا صورت ممتاز دے پر بیان دا غا پینزو خبرو شاید دی صورت پا آخر کی بیانی ہو اگر پینزا خبری چی اگر خاصد رب العزت دا آپ دی صورت کی بیانی بلکہ دا سے نشتے ان اللہ اندر علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت دارنگی دا صورت ممتاز دے پواقید لقمان حکیم باندے لقمان حکیم واقعا اب دی صورت کی بیانی او بل صورت کی نشتے لقمان حکیم سو کو اب ارستو آئیو صورت کے اول صداقت قرآن کریم الف لام میم اللہ پوئیگی پمانا ددی حروف باندے تلک آیات الکتاب الحکیم دا آیاتنا کتاب نیڈک دے حکمتنا مرمخ کولو چی حکیم ذکر شی کم صورت کے نائی کے اشارہی چی بدی صورت کے ادلہ اقلیہ زیاد بیانی گی دل دیو حکیم ذکر کا اول کے لگات اللہ اقلیہ زیاد دی تلک آیات الکتاب الحکیم دا آیاتون کتاب دیگر دے حکمتنا ہدایت دے رحمت پارد نیکانو الذین یقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة کسان دی نیکان چہی پابندی کئی دی موز عبادت بدنی کئی اور عبادت مالی کئی ورکی زکاة یعنی عبادت مالی وهم بالآخرت هم یوقنون دی پاخرت باندی یقین کئی دا کسانی پیدات طرف طرف دینا
او دا کسانو دیدی کامیاب ومن الناس او زجر ورکی مشرکینو تا بعض خلقنا سکتی چای ورکی لاول حدیث تن تکور لاول حدیث ماوردی مانا کئی شبہات شرکیہ سوک مانا گئی لاول حدیث تن تکور لاول حدیث اصل کے بے فائدی خبریں د بے فائدو خبر مصداقات ډیرو شبهات شرکیان بے فائدې خبرې دي ټن ټکورم بے فائدې خبرې دي بعض خلکونه سودی چې ورکوي بے فائدې خبرې ین شبهات شرکیه ليضل عن سبيل الله بغیر علم دې لپاره چې خطا شي د دین الله نه بل دلیل او نیوی دی لوا پتوکا دا کسان جی دیل دی عذاب سپکون کے مہین سپکون کے عذاب دی بس پکی دانا چا عذاب بس پکی وَإِذَا تُتْلَى لِي آیاتنا کلا چلوستیشی دبان دی زمان آیاتنا واوڑی دی راس کرن کے دینا کارلم یسماها تب آگی داڑو ریدلنو دیلا اتبو آگینی وگونو دکی دوندواله نو زیر ور گدل پانس حد دردناک اول بشارتو یقیننا کسان چرے ایمان راڑا عمل اکنیک نو غیلا جنتون نے مدار دی ہمیشہ بھئی پتی کی وعدد اللہ دا رشتیا او دا اللہ دے غالب و محرب دا اللہ دے غالب حکمت والا خلق السماوات بغیر عمد ترونها و بیاد اللہ کلیے پہ اثبات توحید پیدا کری اسماننا بندستننا توینی غیلا سورہ رات کے انداز سے تیرشیو آیت نمبر 2 وَالْقَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَا اور ذلی بزمکا کی میخونا انتمیدہ بکم جو نجلہ کی بتاسو اخوار گڑی بدی گدا ہر قسمت زندہ سار رہے وانزلنا من السماء ماء ورمونگا برن باران نظرونو منگا بدی کی من کل زوجن کریم دار جوڑی عزت مندنا مختلف سیسونا پکراؤزی آپ پکراؤ ٹکی گی وہ کری هذا خلق اللہ دا پیدایش دا اللہ نما توفیع سپیدا کردیا کسانو چی پیدا اللہ نے رحمدت کئی بلے ظالمون فی ظلال مبین بلکہ ظالمان دی بگمراہ خیارہ کی وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ لقمان حکیم داڑی رو خیار سڑے ہو سو کوئی داد حضرت ایوب علیہ السلام خورائے ہو اور سو کوئی سند آغا خورائے نو او دا حضرت حود علیہ السلام خلیفہ ہو آغا ناروستو پادشاہ پدی ملک خوفیار سڑے ہو یورد و تمشروی ویدو کد بازار نخواگا خو خرالا نو چی آغا لار نو آغا دا بازار نزل رالا او جب رالا بلا دی بیاو لیگا ورشا ترخا خو خرالا نو آغا بیاو زلا او جب رالا نو آغا مشر ورطاوی وی پروندیم داراوی ونندیم دارالل نو آغا ورطاوی لسان الفتى نصف ونصف جنانه لسان الفتى نصف ونصف جنانه فلم يبق الا سورة اللحم والدم سڑے خونیم حجبا دا نیم سڑے او چطاعت لرے کے نبیا خو صرف اگر دغواخی او دا وینی اگر ٹکڑا دانو بیا سے دا خو پخار کیوں نی دا کو بزناول کیوں نہیں انسان کو بجوا بزڑ باندے انسان دے او لقمان حکیم پیغمبر ہو او کنا
نو پدې کې توقف دی. امالی والا وایي وذوالقرنین لم يعرف نبي كذا لقمان فاضل عن جدالي. وذوالقرنین لم يعرف نبي كذا لقمان فاضل عن جدالي. ذوالقرنین نبی نه معلوم، دغه سے لقمان نبی نه معلوم. مطلب څه؟ نن مو ته پیغمبر وایا امت نه انکار کو. توقف دې پکې ولقد آتینا لقمان الحکمت، دا دلیل نقلی په واقع د لقمان حکیم پتا اکسرا ورکړې ومغه حضرت لقمان ته پویا حکمت څه ته وایي. امام رازی رحمت الله علیه معنا کوي هغه وایي العلم والعمل والبیان. حکمت څه ته وایي چې علم وي پاغي عمل وي او بیا بیان هم داغه کوي. دا حکمت دانا چه چلوال کو یا دروغ آیا یا مداحنت کو. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِکْمَةَ، تاکی سرا ورکڑا منگا حضرت لقمان تا پویا چه شکر باسد اللہ، چاچ شکر اخکن بیشکا فائدہ شکر زان لدا. شکر باسد اللہ، شکر دا خلقنا ختم شوئے دے، شکریہ نا ادا کئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی تا دعا گئی، دعا وایا اللہم اعنی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک. اللہ ما مضبوط کی ستا بیادولو شتا یادو ما ستا کتابو آما اور بیا پدی باندې شکر گزار اسیگما و حسن عبادتک. او بیا ستا دی عبادت دار سنا خواما. سوک جی شکریہ ادا کئی اگا چرے نے گمراہ کی او جنا شکرئی تو ورسرار سو رخو کنو سو اگا بس تا دشمنی بیا تب ورسرخو کیا بس تا دشمنی. شیر قرآن بکلا کلوی و اخوانین حسبتهم دروان فکانونا ولیکن للعادی. دیر مرگریو زما بی گمانو زما زغری دی او زغری خود دشمنانو ده پارشوی. وخلتهم سعاما صائبات فکانونا ولیکن فی فؤادی. او زمن گمانو چه دا غشی دی من با بی دشمنو لو غشیو کو زمان پس لکی اولا گی دل. وقالو قد سبت مننا قلوبون فکانوا ولیکنانو ادادی. ادائی بڑی زمانگا زلونا دیر صفا دی آو صفاو و زمانگا دا دوستاینا دا مینینا صفا شویو. شکر سوک نو باسی تو سرا خو کیوں کی وی دوکا نکو دانوی چی مان سر خو کرو کتوار سرا امدادو کی مڑوی دیری ور سرا مالی راکی انس چالو شو دانوی چی شکریہ. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِکْمَةَ، پتائی سرا ورکڑا منگا حضرت لقمان تا پویا چی شکر با صدا اللہ چاچ شکر گرن بیشکا فائدہ شکر زان لدا او چاچی انکارو کو یقین اللہ بی پرواد استائل شوی غنی پمانا دا بی پروائے. اشعار دا عربو کی راضی کلانا غنیونا نخی آیاتو ونحنو اذا متنا شدو تغانیا. مجھے جواندیو دے بلنا بے پرواہو چمڑشو نور بم بے پرواشو. اگا حدیث کرا دی لیسا مننا من لم یتغن بالقرآن، ندہ مننا آغا سوگا چاہ بے پروان شب قرآن. چه اللہ والا علم دے قرآن ورکا بیاؤں دے مخلوق تا محتاج دے سوال کئی او سارے کاتا کڑے دے مخلوق تا محتاج دے. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ، کلا چوی عورت لقمان بل بچی تا او پاندی ورگولی بچی لرا وہ لقمان حکیم چمڑے دا ناغذوی تا دوان نسخے پر خودی چدا یو بو کی واچن وغا با اتری گی
دریاب به ودرېږي چې بله واچې نو به روان شي. نه نه، دا نسخې نوې مړه ځان نه مه جوړو. لقمان حکیم خپل بچی ته ګڼې نسخې پرېښودې دي او لقمان حکیم ورته بیا پرهیز هم ښودلی چې ګورې بچې دا نسخې خو دي دا استعمال کا، خو د دې سره ګورې پرهیز هم دی. که پرهیز ونه کړي نو بیا ګورې دا نسخې کار نه کوي. پرهیزونه هغه نواهي دي او نسخې هغه اوامر دي. لکه پرهیز یو خیلی دی یا بنیا لا تشرک بالله، و بچیا شرک مکو دا اللہ سرا، شرک بنکے. دویم پرهیز خیلی آیت نمبر 15 کی فلا تطیعهما ممنن دی دوارو که مور اپلار دی شرک تیاری فلا تطیعهما ممنن دی دوارو که تا شرک تیاری نو دوارو بنمانی. او درین پرهیز آیت نمبر 18 ولا تصائر خدک للناس ماروا ورگوز دی خلقتا ورگوز مروانو خلقتا. او سلورم نهی ولا تمشی فی الارض مرحا مگر دا بزمگا کی مس مست. ولا تمشی فی الارض مرحا دا پینزه پرهیز دی. لکه سړی حکیم لورشي نو هغه ولا دوايي ورکوي که نه؟ دوايي ورکي خو ګورې پرهیز ضروري دی. که پرهیز نشي کولی دوايي مه خوره، دا بیا اثر نه کوي. نو حکیم ورته پرهیز کوي، وایي غټه غوښه به نه خوري. داسې ورته وایي که نه؟ وایي غټه غوښه به نه خوري، سوره مرچکې به نه خوري. پرهیز ورته وښایي. داسې پرهیزونه ورته ښایي. دا هم پرهیزونه دي. یو پرهیز لا تشرک بالله، شرک مه کوه د الله سره. شین ری کاف شرک وایي برخې ویسې ته. الله سره بل څوک د برخې خاوند مه ګرځوه. او دویم پرهیز فلا تطیعهما که مور اپلار دی شرک تا تابع کئی نو ممند دی دوارو. او درین ولا تصائر خدک للناس ماروا ورگوز دی خلقو تا. پختو کی موائی داروان ورگوز دی نیوله مڑا چی تو تا خبره که دو داروان شکلی سره دیتا رو خبره ندا پکارو کی کا سړی د مازغه ګډوډایو. او سالورم د اورګوز مروانه وا حدیث کې راځي ان من شر الناس من وضع الناس اتقاء فحشي. ناکار د خلکو ناغه څوک دی چې خلک هغه پریدي د وجه د بدخویۍ د هغه نه چې بد اخلاقه دی بدخویه دی. یره وی کول څخه زمن غصب غول بخورینو بدخویه سړی دی بد اخلاقه سړی د بدخویۍ د وجه نه ولا خلک نځي. او نبی علیہ السلام وی چې نور د ایس وس نه رسی ان تلقی اخاک بوجه طلقین د خپل ورور سره په روم تندي میلاو شه چې میلاویږي مسکې شه لږ غونډې ورته په ښه تندي میلاو شه نو تا مخ روان کړی یا تندی روان کړی ورګوز روانه وه. ولا تصائر خدک للناس. او څلورم پرهیز ولا تمشي فی الارض مرحا مگر دا بزمکا کی مس مست. لکه بعض سړی دی چې رواني د دا غټلو ته چې ته وګورې دا نوې نوې غوندې چې دا مالدار شوی غوني ادې رواني نو ټوپای به داسې کږه په دې ځای ایښي او دا سادر وی روانو جاړه چولې اچ رواني نو
تبوائی گی داری رو مٹی کلیر دے واسو دے پترس بروانی ہے اوگا کتا بلا براو وَلَا تَنْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا مگر دا بزمگا کی مست او نسخی خی صدا استعمال کا یو پلہ سمایات کے وَصَائِبُ مَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا مورا پلار سر مرگلتیا کو کارنو دنیا کی بخی طریقی کہ مشرک ہوندے نو قدر کو احترام کو چاپی والا کو بالا خوتا کی دا سپلائی واتا سامی کا دوین وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ تابیشا دلاری دا چاچ رازی ما سخا وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ دیوی تقلید نکو ما نو عددی سمانا وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ بل درین آیت نمبر 17 یا بنیا اقم الصلاة و بچی آپا بندی کوا دا موز عبادت بدنی کوا سلورم وامر بالمعروف امر کوا دا اللہ دا دین معروف اما عرفا من کتاب اللہ و سنت رسولی پدی وقت کے آگا وقت کے دا اللہ دین وامر بالمعروف امر کوا دا اللہ دا دین پینزن ونہا عن المنکر منع گود منکرنا منکر چلو دین خلافی داغینا خلق منی کو او شمگم آیت نمبر 17 کے وَاسْبِرُ عَلَى مَا أَصَابَكَ صبر کوا پانا مصیبتونو جی رسی تاتا امر بالمعروف نہی عن المنکر پسیر علی وَاسْبِرُ زگا پدی کے شرط منکر کے نو تکلیفون برازی و صبر باکے او وم آیت نمبر 19 وَقْصِدْ بِي مَشِيك درمیان روی کو پتاک کی سمطلب دخبر مناسب سر دوستی کوا دانا چی طالب و دوستی در نوابان سرکے نو سباب بیا سالتا نشی رسولے پختانو دخبر صادر مطابق پہ خوالو او اتما واضح من صوتک پس کا آواز دی واضح من صوتک پس کا آواز دی خوگی خبر کو دانا چھتو پلانیا دی پلاراشا ندانا بھائی مجھو واضح من صوتک پس کا آواز دی دا اتو اوامر او سالور نواہی سالور پریزونو او اتو نسخیوی دا استعمال کا روح موت بشی دا پریزونو کا او دا نسخی استعمال کا دا لقمانی حکیم لقمانی حکیم ہوئی اس قالا لقمان الابنی کلا چوی حضرت لقمان خل بچی تاو دا پنور کو بچی دا و بچی آج شرک مکو دا اللہ سرا یقیناً شرک دا ظلم لوی انہا شرکا لظلم نظیم یقیناً شرک دا ظلم لوی ذکر دا اللہ سرا بلسو کی صدار گرزے اور ظلم دا دیو جو انہا اللہ لا یغفر و یشرک بھی وَسَيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حکم کڑے منگا انسان تا دمور و پلار صدقی کڑے پورتا کڑے دل رام مور دل تکلیف د پاس تکلیف یو تکلیف پگیڑا چکلا رومبے حمل شی نلاغی تاڑا خرابی گی اولٹائی کئی یو تکلیفی بیا بل تکلیف پگیڑا گرزول وَفِصَالُهُ فِي عَامِينِ او جدا کننے بچی دے پائونا پتو کالونو کی فی عامین ہوئے دلتا دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ او دا امام شافعی اختلاف دے
چې مدد وزاد 2 کاله دا که 2 نیم ده. امام شافعی هغه وایي 2 کاله ده، ځکه مخکې بقره کې ویلو حولین کاملین، او دلته هم وایي وفصالو فی عامین، جدا ګل بچی د پایونه په 2 کلونو کې. او د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کمال فقاهت ته ګوره چې هغه څومره پوه و په قرآن. هغه وایي قانون دا دی چې کامل عادت خلق ذکر کوي او نیمګړی نه ذکر کوي، کله کله نیمګړی ورسره ذکر کوي. لکه یو سړي ته وایي ته د 100 کالو یې، نو هغه وایي د 80 کالو، حالانکه هغه د 80 کالو او د 6 میاشتو وي. هغه 6 میاشتو پکې حساب نه کیږي، هغه نیمګړی کالي، هغه پوره حساب کې هغه 80 کاله. کله کله چې ایگزیکٹ تاریخ لیکي، صحیح تاریخ، نو بیا وایي د 6 کال د 80 کالو د 6 میاشتو. دغسې د عربی قانون هم دی، کامل عدد ذکر کی او نیمګړی ذکر نه کی. سوره بقره کې کامل ذکر کړو، حولین کاملین، دلته هم کامل ذکر کوي وفصالو فی عامین. او سوره احقاف آیت نمبر 15 وګورئ، 15 نوان دې سوئی سوره احقاف 26 سپاره آیت نمبر 15 15 نوان دوئی وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ 30 شهرا. وَحَمْلُهُ پلاس کی لبول دی بچی، وفصالو جدا کول دی بچی د پایونا 30 شهران 13 میاشتې دي. حمل مراد پلاس کې لبول، ځکه یو حمل مخکې تیر شو، حملتهُ كرها ووضعتهُ كرها، دا اول حمل مراد په ګډه ګرځول. دویم حمل مراد پلاس کې لبول، ځکه تاسیس اولاد د تاکید نه. دویم دا چې حمل په معنا د لاس کې لبولو، اشعار د عربو کې راځي. التو باندې ابن عقیل په شرح الفیہ کې ذکر کوي، یا لیتنی کنتو صبیا مرغان تحملانی زلفا حولا اتا. ارمان دے چیزا ما شمی پای رو دون کے مالا پای را کولی شو. تحملانی زلفا حولا اتا، او زایا زلفا گندی یو کال پورا لبولو ما. حمل بمانا دلاس کے لبولو، او قرآن ہم ذکر کرے. سورہ مریم آیت نمبر 27 ویشتما فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُهُ. رالا حضرت مریم بدی بچی سرا تحملوه چه لاس کی لبو دی بچی لیا، لاس کی راغستے و لاس کی لبو دل دو مانا دا. وحملو وفصالو 30 شهرا، لاس کی لبو دی بچی او د پایونو جدا کول 13 میاشتې دي. نو 13 میاشتې 2 نیم کاله شو، ځکه کال کې 12 میاشتې دي. نو 12 دونه 24 صلیبی میاشتې 2 کاله شو، باقی 6 میاشتې نو 2 نیم شو. دلته کې کامل عدد ذکر کړی دی، وفصالو فی عامین، او جدا کول د پایونه 2 کلونه دي. دا پښتون چاته تاسو کا وته د سوره مودیوه هغه ورته د شلو کالو یو شپږ میاشتې بعد د بیا تاسو کا وته سوره مودیوه د شلو کالو. هلکه تا نه ما مخکې تاسو کا د شلو اوس د پښتون یو خبرې مګر نه شلو مګر د شلو بل نه دی پورا.
ان اشکر لی ولی والدیک شکر باس زمان دا مور اپلار ستا الی المسیر ما تدیرات زکا دا مور اپلار حق دے حدیث کے راضی نبی علیہ السلام یو تن راگے ورطوئی من عبر یا رسول اللہ قال امکا ویچان سر احسانو کم حضرت مور سر بیاوی مور سر بیاوی مور سر پدریم زلی ورطوئی بیا چا سر احسانو کم قال ثم باقا ثم الاقرب فالاقرب بیا د پلار سر احسان کوا بیا د خپلو پلوانو سر احسان یو شاعر وی علیکا ببر الوالدین کلیہما وبر ذوی القربا وبر الابائدی لازم دے تابا مور پلار سر احسان خپلوانو سر احسان او بیا نور خلقو سر احسان خواگا خبر خود کور نروانی نو خواگا اوکا کانا چه ترخا کے الی المسیر ما تدیرات للہ وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي او گجا گاڑی گئی تا سرا فدی خبرہ چی شریکو کردے ما سرا آگا چنوی تال راگی باندی دلیل نو ممن دی دوارو نمور اپلار حق شتے گوارے دا اللہ پر مقابلہ کے دا مور اپلاری سے حیثیت نشتے چھے اللہ دا دین مقابلہ کے راضی حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو جہاد کی جنگی دا یو سڑے مخ تراغے حضرت نمخ وارو بل طرف تا توری والا و شورو دا سڑے راتاو شو بل طرف تا او چه مخ لراغے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ پتورو تنائی دا غفتو کی پریوتا و سارے لرے پریوتو دادا حضرت سعد پلارو وردوی دو ظلم اللہ لحاظو کو تو بیا مخیل آرازی دا پیغمبر مقابلہ کی ابن عمر یوزل خبر آوکڑا حدیث ہوئے زوی دا آگے پر مقابلہ کے خبر آوکڑا ابن عمر بارک راضی فما کلمہو حتی ماتا تر مرگ دا غزوی سر خبر نوی کڑی اماد پیغمبر خبر ہوکڑا اتداغی پا مقابلہ کراتا نور ہوئے فما کلمہو حتی ماتا تر مرگ دا غزوی سر خبر نوی کڑی دا عبداللہ ابن عبی بن سلول دا نبی علیہ السلام بارکی کمن واپس لالو لیخرجن العز من العزل عزت من بات زلیل باسو کلینا نبی علیہ السلام داغا مردوٹے زلیل ہوئے زیر دیر فصحابیو اگر آگے دخبلی کسی مختا کور مختا اولاو او تور رائستے وا او چپلار راگے ورطوی قسم بخدای کرانا کورتا رالی صد اللہ قلم کو یا با اقرار کے چھ پیغمبر عزت مندے حضر زلیلے اگر آئے نبی علیہ السلام تے جڑا شروع میں چیزیے میں کورتا نپری دی نبی علیہ السلام ورطوی پری کے دا سڑیا دا پیغمبر دا خدای مقابلہ کی مور سے یا پلار سے یا دوست سے یا استاد سے یا پیر سے دا خدای دا دین مقابلہ کی بل سڑے او دا غی احترام دا نبی علیہ السلام بی بیوا پلار راغل او اکینی پر تلائے باندھ دا نبی علیہ السلام تلائی تینا راخ کلا اگر دولی ویداد نبی علیہ السلام پاک تلائی دا پدیتا نشکی ناستے دا نبی علیہ السلام تلائی دا پدیتا بطنکی نے حضرت مغیرہ خولا چولے جنگی تو پائے سغرے چولے وا اور دا مسالات او دروگی پر موقع دا حضرت مغیرہ ترن آگے نبی علیہ السلام گری لے لاس ورڑم میناتے کو اور حضرت مغیرہ پر اخلاص سے بطورے پاک کاتائی والا دا اللہ سو لگے کرا پلیت لاس دا نبی علیہ السلام پاکی گری لے بلا پلیت لاس نور رہی دا سی صحابہ
نبی علیہ السلام او دس کو او بای کتا توییگی او بای دالی پزان راکاگی تبرک زان لخبر را او مدینه که دا نکول او دا غلطی کول دا سولر پا موقع زکا کفارو تی خیلا چه دا او دسو پا منکتا نپریدو نو دا بیزتی بسنگ برداشت کو مور اپلار پہ قربان کرو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دلہ سا دا خپل ماما مرشو خپل ماما وجلو دا نبی علیہ السلام پہ مقابلہ کی چلا مور اپلار قدر شتے چلا اللہ مقابلہ کرالل بیا مور دا اپلار دے چدوالا پہ قربان الی المسیر او معتدرات للہ او کو جگڑا گئی تا سرا پا دی خبرا چه شریکو کردے ما سرا آغا چنوی تال راگی باندی دلیل نومن دی دوارو مرگرتیا گوا دی سرا پا کارنو دنیا کی پا مناسب طریقہ دنیا کارنو کی چاپیو اللہ کو بالا کو تکی دا پیزار و تسم کا مشرک دے پلار دے خپلار دے خیال اساتا وَتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ او تابی شاد لار دا وچا چغرا گردی ماتا وَتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ تابی شاد لار دا وچا چغرا گردی ماتا دا غی تابداری دے تقلید نشتے سڑی اپا گلا تس خبر وایا ملکی تیر شو وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ مکلف ټول خلق دی پویا صرف عالمان دی نو دا نور خلق بسکر کو تقلید بکی دو علماء مصد احمد کی پینزم جل سوا 239 200 یو کم سلو اختما کے غرازی دا عبداللہ روایت دے چگوئی دخلتو علا مسجد دمشق دمشق جمعہ ترالم فیضا فیم سلاسین کهولن من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما پائی کی دیر صحابہ دی دل مشران بڑاگان چاہتا نبی علیہ السلام صحابہ جامع مسجد دمشق کے او ناستو فَإِذَا فِيهِمْ شَابٌ اَكَالَ لَيْنِينِ بُرْوَاقُ السَّمَايَا ما دا غیب میاس که یو علکو لیده یو زوان نیو لیده چه تک سپین غافو نیو او تک تورس ترگی وی خیستا زوانو او دا غیب میاس که ناستو نو غیب یو مسئلہ میاس تراوا چولا پاگی با بات شروع شو نو چاگئی با اگا خپل خبره پیش کرا نو بیا بی اگا زوان ترا واپس کا خبره نو چاگا زوان با بیا سرائی پیش کرا نو طول باغل منلا ما تا پوسو که دا زوان سوک دے دا خیستا زوان سپین غاخونا تور استرگے دا سوک دے فقیل علی حاضا معاذ بن جبل ما توید شو دا معاذ بن جبل دے چه دیو خبر پیش کی او چه کلا خبر اخیری لراشی و دیکھ مرائی پیش کی نو دا دیر بہترین فقی دے او دا خبر دیو منی دا تقلید ہوئی نور ستا ہوئی حضرت ابو بکر حدیث عمر حدیث پیش کرو چما دا نبی علیہ السلام نا اوریدنی حضرت ہوئی امیرتو ان اقاتل الناس حتی یقولو لا الہ الا اللہ او تدائی سر جنگ کے زکاة نظر کے جنگ ور سر کے حضرت ابوبکر تاوئی اغور تاوئی واللہ لو منعونی قالا کانو یعدونو الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لو قاتلنہم قسم بخدائے کما نیو پڑے منی کی چپاہی بے دوخ پتڑلا
د نبی علیہ السلام نو ورکو مال نه راکې جنگ ور سره کوم محب تبری ریاض النظر کی ذکر کئی سٹے لاس را اخلاص کو ویدہ سال چمی بدے سٹی کوم بور سر جن حضرت عمر ورد داو نوے چما حدیث ہوئی اگا پوچ دے پہ زمانہ خپو دے حضرت عمر ہوئی اللہ زمان سینہ کو لکڑا ماوے قد شرح اللہ صدر ابی بکر اللہ دا ابو بکر سینہ کو لاو کڑی دا دے بدیوان دے خپوئی گی امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ مجموع فتاوہ اطلسم جلد صفحہ 43 دریسان اختماع کے ذکر کئیو فَإِنْ كَانَ الْإِنسَانُ يَظْهَرُ لَهُ رُجْعَانُ أَحَدِ الْقَوْلَيْنِ وَإِلَّا فَقَلَّدَ بَعْضَ الْعُلَمَاءِ الَّذِينَ يُعْتَمَدُ عَلَيْهِمْ فِي بَيَانِ أَرْجَحِ الْقَوْلَيْنِ کہ دو حدیث رالل او تا تا سبب ترجمه معلومی دیر رخا یعنی زبا تقلید باکے دا آغا عالمانو دا آغا چاگئی تا سبب ترجمه معلومی سیر و علام النبلا کے امام زہبی وون جل سوا 410 کے اغام ذکر کئی فالمقلدونا اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ زمانہ کی صحابہ چدا گئی تقلید بکید بیا تابین بیا تبی تابین و داسراتو ورپسے او بیا آخری کے پدی سالور امامانو باندے خبر ادرے دا امام اوزائی اگر مستقل دیو امام مشرو دا غزان لمذہبو حافظ ابن حجر داغ بارہ کی ذکر کئی وقت زیاو التلامزہ شاگردانو کی تکڑا سڑے نو شداغا کا مسئلہ کی خور کڑے ہو دارنگی ہے ابن سعید القطان وغیرہ داغ بارہ کی چاگا امام دجاہی اور تعدیل لے داغ بارہ کی راضی وَكَانَ فِي الْفُرُوِّ عَلَى مَذْهَبِ أَبِي حَنِيفَةَ آپ فروع کی سیر و اعلام النبلا کی امام زہبی ذکر کئی اتن جل سوائے 111 کے یہ ابن سعید القطان چھے اغب فروع کے دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا مسلک باندے ہو سیانت الانسان انوس وزد الدہلان دا محمد بشیر سے سوانی پا عربو کی گورنر پیرو دہلان او آغا کتاب لکلے پہ اثبات دا شرک کے داغی پہ جواب کے دا ہندوستان عالم و محمد بشیر سیسوانی ہندوستان کے اوزائی دے او آغا کتاب مند سیانت الانسان انوس وزد دہلان دنن ندیر شکالا مخ کی اگا ما چاپ کرے مفت میں تقسیم کرے ہو سیانت الانسان پائی کہ اگر محمد ابن عبدالوہاب قول ذکر کئی چھ محمد ابن عبدالوہاب ہوئی آنا علا مذہب منگا پرسولوں کے مذہب دا اہل سنت والجماعت یو و طریقت الصلاف ونانو ایدان فی الفروع علا مذہب الامام احمد ابن حنبل من بفروع کے مذہب دا امام احمد ابن حنبل یو نکا تقلید ناروائے متزان تا وحابی وائی دا محمد ابن عبدالوہاب تابدار نکا خبر بیاولے نمانے دارنگی حجت اللہ البالغہ کی شاولی اللہ رحمت اللہ علیہ سمع 154 کی ہوئی وَمِمَّا يُنَاسِبُ هَذَا الْمَقَامِ اور بیاغل تقلید ذکر کئی تفسیر نونیہ کی امام ابن قیم سبا 74 کے ذکر گئی وانظر کلام امامنا وهو مالکون وانظر کلام امامنا وهو مالکون قد صحانو قول ذی اتقانی وانظر کلام امامنا وهو مالکون زمن دا امام مالک کلام وگوران قد صحانو قول ذی اتقانی
دارنگی الدرر السمیہ فی الاجوبت الندیہ پا عربو کی چاپ شوئے دے اور باغی کے الدرر السمیہ کی پا مقدمہ کے شپاڑسمہ صفحہ کے اور دارنگی وہ 50 صفحہ کے محمد ابن عبدالوہاب خط لکی اور پائی کی اغل لکی فنانو وللہ الحمد متبعونا لا متبعونا علا مذہب الامام احمد ابن حنبل منگا پا مذہب دا امام احمد ابن حنبلیو ناغا حسان تا حنبلی ہوئی منہاج و سنہ دویم جل سبا یوکم نوی کے اغاوم ہوئی چقال الرافضیو دروافض جواب کئی اور بیا دروافض اعتراض تا سنور مذہب پکی دا کمزائی مرالل نوارے بیا منہاج السنت نبویہ کے جوابونا کئی تو نے امام ابو حنیفہ منے نے امام ابن تیمیہ منے نہ محمد ابن عبدالوہاب منے نہ علامہ ابن قیم منے نہ امام زہبی منے بستزدان منے زمن تائید ما پوزا تورکی زینگر ما تسکا بر تقلید نا لوگ خلق اگا مقلدین تیر شوی دی دائی برائشی ضرور پہ امامانو بشورو کی وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ بیا ما تراتل ستاسو دی خبر بکما پاچ تاسو کول یا بنیا وازما بچیا فَوْنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ یا بنیا و بچیا واقعا دارا کبھی دا عمل پاندازی دے و دانی دوری او شیدہ پا کٹا کیا برای آخ کتا را بڑی دیلرا اللہ یقینا اللہ دے بارک بنی و خبردار و بچی آپا بندی کرو دے موز و امر بالمعروف امر کرو دا اللہ دے دین منی کو خلق دے منکرنا صبر کرو پاگا چی رسیتا تا امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی تکلیفونه ډیری نو تکلیفونه راځي په تبا صبر کې زکاله کلوان ایا علماء الدین مالی وراکم تغاضیتم عن منکرات الاوامر و علماء علوم درد منکر نستر کې پټې کړې دي چې رد منکرات نو کوي عمل امر بالمعروف والنهي فرضكم فارستم وانزاکا اعراض حاجری امر بالمعروف و نهی عن المنکر ستاسو فرض نو چې تاسو پرې خودل اما اخذ المیثاق ربی علیکم بیان تنصروا بالحق اهل المناکر تاسو نه الله وعده نو هغه چې رد منکراتو وکړي د تکلیف ته ځان نشي نیولې واصبر علی ما اصابک یقینا داد پخو کارون دی من عزم الامور یعنی من الامور المعزومات شیخ القرآن باندې دی اللہ رحمت لیگی کلا کلا بیوی ان ذالک من عزم الامور یقینا داد زوانانو کار دے دا امر بالمعروف عن المنکر ولا تصائر خدک للناس ماڑا اور گزدی خلقو تا او مزا پزمکا کی پمستائی یقینا اللہ مینا نکئی دہار یو غدار فخری کو ان کی سرا چل ولی چل کئی وصد بھی مشیق درمیان روی کو پتاک کی پتلوں کے درمیان روی سمطلب پختانو ادخپل سادر مطابق پیغوازو دا محاورل دا عربو دزان مناسب سر تعلق ساتا وغض من صوتک او پس کا آواز یقینا ناکار آوازنو کی آواز دخار دے علم ترا اس بیا ادلہ اقلیہ پہ اسمات توحید تنو گورے یقینا اللہ تابع کری تاسو لاغا چه بردیو آچخ کاتا پورا کری بتاسو پلنے متون ظاہر اور پٹ باز خلقنا سوک دی چه جگڑی کئی بدین دا اللہ کی بغیر علم بید علمنا او بید ہدایتنا بید کتاب روشن سمطلب بغیر علم بید دلیل اقلینا
ولا هدن بید دلیل نقلینا ولا کتاب منیر او بید دلیل وحینا هیچ دلیل ورسکا نشتے او دلیل سر اتباع الآبا کلا چوول جدیتا تابداریو کئی دا چرالی کی دیدی اللہ وائی دی بلکہ منگا تابداری کون داغا چموندلی من باغبان اخبر مشران اگر چه شیطان راغواری دی لرا عذاب سوزون کی تا دا مشران تابداری اللہ پکاری اولا کان آباهم لا یاقلون شیئا ولا یحتدون مخیطیر شویو چه آقلانو نیو بسام لارم روانی بیاور پسیزا وچه بیاقلان دی و بسام لارم نو دی شیطان بس روان دی نمزا ومن یسلم وجهه اللہ چاچ غاڑا کی خدا اللہ تا وہ موسل نبی متبع سنت ابن کثیر مانا کئی وہ موسل نے تبا فی سنت تابداری سنت دو شرطے ہوئی حافظ ابن کثیر ہوئی فَإِنَّ لِلْعَمَلِ الْمُتَقَبَّلِ شَرْطٍ أَحَدُهُمَا أَن يَكُونَ خَالِصًا لِوَجْهِ اللَّهِ وَثَانِيهُمَا أَن يَكُونَ مُوَافِقًا لِلشَّرِيعَةِ دا عمل قبل دو شرط دی یو دا چه خالص دا اللہ در رضا پاری اور دویم دا چه دا شریعت مطابقی نو دا منگول اللہ گولا پغڑائی مضبوطی او اللہ تان جان دے کارونو چاچه کفر کنو رنجن کی تال دے کفر منگا تایا بس کے دل زیدی دے بزر وی یہ مننا بتا پوس کی چرا صدر بشو دے جہنم تلار تکم مشو دے تانا تا پوس کی تانا بتا پوس کی چتا حق ویلے اکنا انینا مرجو کو منگا ترات لنستاسو دی خبر بگو من دوار رات لند دی خبر بگو دی پاچ دی کڑی ہوئے یقیناً اللہ پوئے برازونو دی سینو سکا ورکو دی لگا او گاڑے راہ کو عذاب سختا او گتا پسو گید دینا او دلیل عقلی اعترافی کو پینچا نہیں کہنا اصولو کی ماویلو گتا پسو گید دینا چاپ داکڑی اسلام عظمکی لیقولن اللہ وعیدی اللہ نوایا الحمدللہ بلکہ اکثر دینا نپوئی گی للہ ما فی السماوات والارض اللہ لرے اختیار دے دا چھ بردی اوکتا یقیناً اللہ ہم دے دے بی بروا استا لیشوے ولو انما فی الارض او کشر تشیعہ چیز مکہ کی دی دوننا قلمنا او دریابنا سیائشی دی دے پارا او پس دینا وہ دریابنا نور سورہ کاف کم تیر شو آیت نمبر 109 کی مانا بدر کلمات اللہ خلاص بنیشی صفات دا اللہ یقیناً اللہ غالب دے حکمت والا ما خلق بن ندر دے دائستاسو انپو دا گدرستاسو مگر بشان نسائی آو اور یقیناً اللہ دے اولیدون کے آیتن گورے یقیناً اللہ دنکیش پی رب رس کے دنکی لرش پاکی تابی کڑے نورس ممائی ہر یور وان دیتر نیٹی مقرری اور یقیناً اللہ پایا چی کوئی تاسو خبردار دے دا بیان دی دا پارا دے چی یقیناً اللہ ہم دے دا رشتیا اور یقیناً آگا چی تاسو رام دے کوئی بغیر دا اللہ ننو غدی باطل بیکارا اور یقیناً اللہ دے دو جت مرتبی لوئی مرتبی والا بیا دلیل اقلی آیتنو گورے یقیناً کشتائی روانا دریاب کے بن احمد دا اللہ دل پارا چو ہوئی تاوستا دخلو دلائلونا یقیناً دا دلائلو ان فی ذالک الآیات یقیناً دیکھ دلائل لی دا پارا داری او کلکو دریدون کی تابدار اور کلا چپٹ کی دی لگا چاپی پشاند تیارو فریاد کئی اللہ تا خالص کن کی اللہ تا غاڑلا کلا چه خلاص کی دی لرا خلاص کو دی لرا وچتا نو بعد دین درمیانا پاتی شی اباز انکارو کی وما جدو بیاتنا انکار نگئی زمند دلائلونا مگر ہر یو متکبر بی لوزا یا ایوہ الناس او خلقو
ویاریږئ د رب ستاسو نه ویاریږئ د سزا د هغه ورځ نه چې بدله ونشي ورکولی پلار د خپل زوی نه او نو زوی چې دی به بدله ورکوونکی وي د پلار نه څه شی یقینا وعده د الله د رښتیا دوکه نه کي تاسو به ژوند د دنیا او دوکه نه کي تاسو به په الله باندې دوکه باز غرور چې فتح د غین سره شي معنا دوکه باز او چې غرور شي زمې د غین سره نو معنا دوکه سورہ فاطر کې دا دواړه ذکر کوي ولا یغرنکم بالله الغرور ان الله عنده علم الساعه یقینا الله چې د څنګه علم د قیامت دا منصور عباسی بادشاہ او خوب لیدلو صاحب د مدارک ذکر کړی خوب ویلی ده فرشتي راته ملک الموت رد واسدا پنځه ګوټي نیولې مال تعبیر وباسي علماء را جمع کړل سیب خوب لیدل او ملک الموت رد واسدا پنځه ګوټي نیولې چې مالا د دې تعبیر وباسي چاوي ستا پنځه ورځې ژوند او تمرې چا ورته ستا پنځه میاشتې ژوند عمرې چاوی پینزه کالا جوان دے ملک الموت دردو چی پینزه کالا با جوان دے بیا بمری منصور عباسی حیران دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ امناس تو حضرت امام ابو حنیفہ توئی تپ دے کے سوائے حضرت ای زید طول نا بدل تعبیر و باسنا بیدو طول نا بدل تعبیر سنگا وی زوانا چې تعالی الله بادشاہی درکا طاقت درکا قدرت درکا خو الله وی چې بریاد ساته دی پینزو کی دخلاو نساته یو ان الله عنده علم الساعه دویم وینزل الغیثا دریم ویعلم ما فی الارحام سلورم وما تدری نفس ماذا تکسب غدا او پینزم وما تدری نفس بیئی ارد تموت دا پینزه پده که دخلا و نسال باچائی دشتے طاقت دشتے ویو دا ان اللہ اندو علم الساعه یقینا اللہ چه دسقد علم دا قیامت چاہتا دا قیامت بطن نشتا علامات اگر جدا دی لگا حدیث کے راضی اذا اتخذ الفیء دولان والامانت مغنما والزکاة مغرما زکاة تخلق تاوان ہوئی یہ رضا ورکو مرخ پیسی با مخلاتی شی وَوَقَوْمَهُ وَأَدْنَا صَدِقَهُ وَأَصْحَابَهُ او د مور خلاف شروع کی دو ځان د نزدیکی او پلار د ځان نه لري کی والعنا اخر هذه الامه اولها د دې امت رستمی په مشرانو لعنت شروع کی د صحابه دایمه بد شروع کی فليرتجبوا عن ذلك ريحا حمراء وزلزلة ومسخا وخسفا انتظار کو سری سلای بار باندې راشي زمګه کې مانډل به شروع شي شکلون روانی در به شروع شي داسې حدیث کې راځي نور علامات دي قیامت د علاماتنا تلد الامت ربتها ان الله عنده علم الساعه یقینا الله چې د څنګه علم د قیامت وینزل الغیث علی باران باران الله علی زمون په ملک چې باران باندې کېده به د بابا نه کان راړې د زیارت نه کوی ته ورځوي د جمعه باران بشي باران بابا به غوسه شي باران به وکي یو حدیث کې راځي وی باران نه کې د خلق ام المؤمنین لراله هغه ورته وی اجعلوا قوة في قبر النبي صلى الله عليه وسلم نبی علیہ السلام قبر کی سورے ہو گئی نباران بشور خلقوں کو نباران شو حالانکہ دا موضوعی روایت دے سان جوڑ کے شوئے دے
اور بسائر کې حضرت شیخ القرآن په دې کلام کړو دا راغسته باران وری یا بابا په زمون په دې علاقه کې پخوا وی به سانګار وغواړي هلکان برا جمع شو یو لبه مخ د طبخي په تور کې تور کړ هغه به ګرځو سانګار بانګار خوایو کې بارانونه چې ودان شي په ملکونه داسې پارمو به غواله کای سره وچو اخو ته د اور به ورته ته چې باران وشي وينزل الغيث رالی باران ويعلم ما في الارحام درم پوهه پایا چې بګړو مېندو کې چا دپت نشتا چې د مور پګړه کې دا نر دې کما دا نیک بخت او بدبخت بغیر د اسباب نشي باندې یو چې ډاکټر الټراساوند وکي هغه اسباب دي اسباب ځان لا بي اسباب معلومول د الله کار دی ابای راوستو ګډه پرسه دلوا ډاکټر لا ډاکټر سے ته د الټراساوند وکا رسولای د چتا هغه چې بابا په سړو سره ناستو چې باندې الټراساوند وکړه نو ډاکټر ته وی بس تاسو په ګډه بچی دی وی خان زغوام کې رسولای دا وینا بچی دی یو بابا رامنډه کا سندل ویاست بابا بار سړو سره ناستو را باندې کړ په سړی دی نه شرمونه دی شرمون په ګډه صحیح الله ته پته ده ويعلم ما في الارحام پوهه پاچ بګړو مېندو کې وما تدري نفس ماذا تكسب غدا سلورن نبوي یو نفس چې سبا کوي سبا چا د سبا پته نشتا سورہ کاف کې تیر شو پیغمبر پاک ته وایي ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان شاء الله پیغمبر دا موای چې زبا سبا را کوم ان شاء الله تاسو سبا پته نشته وما تدري نفس بأي أرض تموت نپویږي او نفس چې په کوم ځمکه باندې بمري چاته د ځان د مرګ پته نشته چې په مسافرای کې بمرما کور کې بمرما دا بدن حال می معلوم نه دی چې به می تن کوم وطن خاور لدی آیا شاعر د اردو ویو وی اجالے اپنی یادوں کے ہمارے ساتھ رہنے دو اجالے اپنی یادوں کی ہمارے ساتھ رہنے دو نہ جانے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے ما سرح پلی دنیا و ذائقہ پتن لگی چلے جوان ما خام میں کم ذائقہ رازی وما تدری نفس بیائی ارد تموت نبوئی او نفس چکم از مگا باندی بمری ان الله علیم خبیر منصور باسی چې دا تعبیر واورید نو خوشاله شو وی امام ابو حنیفه کول تعبیر ویست ان الله علیم خبیر یقینا الله دې په خبردار صورت کې اثبات توحید او پای ادله ثلاثه پیش کول دلائل عقلیه وحیه او دلیل نقلی د لقمان حکیم نا چوبرا غد توحید دعوت چلو توحید وصیتونه کړی دي شوای زبو ور تر مخامه ویلې شو ها دای چټي شو زمانه دي پکې